والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين جناب صدر مجلس در معزز و مکرم علماء کرام مفتیان اعظام او دا علاقی دیر و غیرت مند و پختن و مسلمانان و رو من استاسو دی جاؤ مسجد کے اگر چیز دید و حکم تابعیم چونکہ مفتی سے ابتاسو توازی حکرا چیز مند ما شمال اندی سر دلت یعوزی تیر شبه دی سبکنم زمند او دی مشران مولنا قاری زیورمان سے بحفظ اللہ تعالی من یوزے کراچی کی فیصل آباد کی اکوڑی کے سبقوں نے یوزے ویلی لی اب اکثر جی براتیو کراچی نے براو رسید واغ ورکی دا موٹوے وغیرہ دا سیزون انو جنگری کے وہ منگے ساری نو دی سارا چکلو بم نو دی زیتا براتیو دا دی زیتا مزمون تک کے دو گویا دا زمونگا یودا سی مرکز ہو چی سنگا زمونگ مادر علمی سر تعلق ہو نو دا سی دی مرکز سر زمونگ تعلق ہو دی زینو پا دعا باندی زمونگا کراچے تا فیصل آباد تا کوری تا رخصتی کی دا دیل دی اللہ لوی قدر ور کی ما تا دی حکم اکلو ادر چی ما مصبحینا پور اخبل تفسیر سبقی انزش پت دیمتی اغینا بعد یوزے کی دا تفسیر ختم ہو اغیلا بیا بل زیدر اسی پرورامون بیادل تما دی سرا تیم ورکڑو جانگیری کی دیزے بلز ہے کہ اگر نباد شاہ منصور کے نن ختم شوے دنو آلتا میں تیم ورکڑو لیکن حضرت چو فرمائل چتاسو باول نیغ دن ترازی نوما وردوی انشاءاللہ زب آول دلتا حاضری کن لیکن عزیزانو یو مبارک بات دے تاسو تا ضرور ہوئی چتاسو نن خالق ارض و سما دا سی او قرآن کریم دا سی او کتاب ترازی مکڑی ہے چی دا کائنات دولو کتابونو دا آگے مقابلنش مکڑی نا دا کائنات کتابونو کی دا سکتو کاغا اسمانی کتابونو کا غیر سماوی کتابونو او کاغا دا عام و خلق و خبل کتابونو ما بلغ ملگلو تا خبر کولا برون غالباً پا حسن عبدال کے میں خبر کولا دیو اخنباد لیب ٹیم و یونس بجیوے ما وردوی میں پا ہندوستان کی دی اندوانو پا مندر کی مناستو دی اندوانو پا مندر کی اندوانو دا خبر اومن اللہ او دائی ہوئی چی تاسو لاللہ کم کتاب قرآن در کڑے دے زمون گیتا پا سونو کالم دا غی مقابلہ نشی کھولے میں دا سی سکانو پا گردوارے کی مناستو نو سکانو را تا دا ہوئی چی زمون دا کم گرن پی زمون گرن چی دنو دا کسل کالم احنت او کوشش دا گرن توشی خدا تو قرآن کریم مقابلہ نشی کھولے اگر وجہ دا کنن چریے اسرے اعلان کی گرن تو گیتا خوزہ آسمانی کتابوں نمیری تورات زبور انجیل دا آسمانی کتابوں نمیری لیکن نن کا کائنات کے سوک اعلان کی چپا کائنات کی دی یو دا تورات حفظ سوک راولی نشی راوستے ما دا لندن پہ یو چرچ کے انگریزانو تا دی چیلنج ورکڑو ما وردوے میں تاسو بٹول دنیا کے اعلانو کی مشرق و مغرب و شمال و جنوب کی تاسو یو دا تورات حافظ نشی راوستے یو دا انجیل نشی راوستے یو دا زبور نشی راوستے لیکن کہ مسلمان تاسو کوئی تا دا قرآن کریم حافظ راولا نو دا مسلمانان و حافظان دوم رہی اول خو بزدہ دعوی حکم چی انشاءاللہ دنیا کی مونگ اعلان کو نا درینی مکرون و نزیاد دا قرآن کریم حافظان با موجود انشاءاللہ
بل عجیب خبر صرف وطن عزیز پاکستان کے بدی یو کال کی دا اہل دیوبند چکے میں مدرسی جنو پاغی کی یو لاکھ او پینزل زرا نکانو دا قرآن کریم یاد کرے گئے سعودی عرب کی شپت زرا کسانو پہ یو کال کی متحدہ عرب امارات کی دونیم زرا کسانو مصر کی دو زرا کسانو دا سی لبنان شام فلسطین یوز بلز عراق وغیرہ کی چرتا پینزا سوا چرتا تا سوا چیز مند ملک نمبر راگے نو یو لاکھ پینزل زرا کسانو مفتی صاحب تا اس میں جتا سو ور سر پخپل باندھ دی سے کہ ختم ہو گلو میں پخپل باندھ ہو گلو ماں ویدہ دا قرآن کریم اعجاز دے جو قرآن کریم انسان لپزر کم لانے جوڑے پا مازمو کم لانے جوڑے او چاچ ور سر تعلق ساتو لو قرآن کریم بور لزان ور کش نن عزیزان منگا او تاسو وڑو کی مجلس کی نہیں راجمہ خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم یہ عجیب ارشاد دے صرف دا بدر تورم نورل تاغ ملگری پتا ما دی مہم ملگری ام لے گمہ تور تنا تو نوائے جی اگی خفنشی نکمانے سنور میں اشتے درین میں اشتے مکہ ٹیم اغسطے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی چچا پر رمضان کی رو جو انی والا و دینیت ماندی چی اللہ ماتا مغفرتو کا دی ایمان دا تقاضو مطابق اللہ رب کریم با دا تیرشی بھی طول گناہو ناور تماف کی دیا امام الانبیاء ارشاد فرمائی سوکچی دش پی پر رمضان کی زمان رب تاو درے دو دی ایمان پا حالت کی او دا اللہ نا دبخنی پا امید کی رب کریم باور تا تیرشی بھی طول گناہو ناماف کی وہ سوچو کہ عزیزانو دولو رستا سروج نیولیوا حلال خوراک کم پزان باندے حرام کڑو حلال اس کا کم پزان حرام کڑو دولو رزم دا اللہ درزاد پارا خلق پلا خلق بن سات لیوا رالی دماز خوتن دیزے قاری سے پسی مفتی سے پسی ادرے دے اگر قرآن کریم چالو کڑو سورت الفاتحے ہوئی ور پسی بکر شروع کڑا علیف لامیم شروع شو راتلو راتلو سیقولو تا خبر راو رسیدہ تلکر رسولو تراو رسیدہ لنتنا للبر کی بیاروان دے والمحسناتی شروع کرو لا یحب اللہ الجہر باندی جب چلی گی اذا سمعو تے بیاداغی نباد جب راتا اوبلا راتلو راتلو لو اننائی شروع کرو قال الملوی شروع کرو وعلمو کی دفاغی نباد گفتار چالو دے قرات چالو دے راتلو یا تزیرون تراو رسیدو ما من دابتنی شروع کرو ما اوبریو تراغی ربما تراغی سبحان اللذی تراغی قال علم تراؤ رسید اقترب للناس تراؤ رسید سلسلہ را روان نواز سورة الفیل سورة القریش تراغے کافرون تراغے راتلو قل هو اللہ احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس تادا سلاس پنا مباندی خدی دور تصرف ولارے اوری زما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی السامع کالقاری اوری دن کے پشا اندلستن کی دے قاری سے پسینہ باندے بوجھ راغے پا دماغو باندے بوجھ راغے پا بدن باندے بوجھ راغے در رزی دا قرآن تلاوت اکڑو دا وقی تا تا تول قرآن کریم ورولو لیکن درجہ دا غو پخپل زائے سواب اللہ تعالی ماغسی درکڑو سنگے چی قاری سے بلور گڑے دے سو چکے عزیزا سمرلوی پرزون دا دا اللہ پا منگا اتا سو باندے بڑا خبر ہے میرے چھے مندیز ہے قرآن کریم ختم کا تراؤ کی اکڑو پر سنت دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دروازی در اجونی والا دشپیر آگلے تراؤ کی ادرے دی زمان بخیال اللہ زمان استاد پارا بانا لٹائی چھے مند جنت تسنگ بوسی اللہ مند لے بانا جو رکڑے دا اخپل بند جنت تبوزم اللہ دار چاہ دا پارا پا حکمت باندی دیری تاوئی را تاوئی بندگان دا پارے پا قسم قسم طریقوں باندی دا جنت لاری اللہ واری کڑی یہ غیماؤ تا تم لارا وارا کڑا حدید اللہ چی سمر شکر ادا کری یہ غب کم ہوئی او سمر مبارک بات تاسو تا ملاوشی یہ غبم کم ہوئی دستاسو وخم زیاد نالم او داغذ یہ غملگر و حکم غصب کولنو وارم
لیکن عزیزانو دا ویل غواړم چې قران سره تعلق وساتي علما سره تعلق وساتي ان شاء الله الله به تاسو له ډیر ډیر څه بدل درکې ان شاء الله الله به تاسو ته ختم مبارکي د مفتي صاحب دا سعی د دې کوشش چې د علوم حقانیه کې د مفتي په مسند باندې دي تشریف فرمالي د معاون مفتي دی حضرت مفتي سیف الله صاحب حفظه الله تعالی چې موږ ټول استاد مکرم دي د ډیرو زیات علما استاد دي او دی دا غي سرا اغزه کې معاون مفتي دی بیا راغل تاسو ته پر رمضان المبارک کې قران کریم په تراوی کې در ټول او الله دې دې لوی اجر دې ورکي الله دې تاسو ټول ته مبارک کې تاسو دا ناس تاسو صحیح الله په خپل دربار کې قبول کړي خالق یا رب.